الحمدلله نه په خپله مبارزه ستړیم نه خپیمانه یمه او انشاءالله فخر پې کومه او د الله په کومک او د خپل ولس د مینهوالو په کومک چې زما ویډیوګانې په روزانه په میلیونهاو خلک ګوري الحمدلله یو یو خبره مې رښتیا کیږي. د واتو کال نه زه تاسو ته لګیم چې څومره جهادي لیډران دي، چا د پاکستان نه ټوپک اخیستی او چا د پاکستان په کومک باندې په افغانستان کې مسلح جنګ کړی دی یا جهاد دغه ورته ورکوي، هغه قسم په خدای دی چې هغه به د افغانستان د تبهی او د بربادۍ سبب ګرځي. ابه ستا ملي اردو ختموي، ابه ستا سیستم ختموي، ابه ستا نظام د منځه وړي، ستا خویندې میندې ستا ځوانان به مجبوره کوي چې لاړ شي خارج ته مسافر شي. او تاسو ته ما ټولو ته دا ویلي چې څومره جهادي لیډران دي، څومره مولیان دي، که د پاکستان دي او که د افغانستان دي، چې دینه ټولو نه تقریبا ویډیوګانې کړي، یو کس نیم به د ګوتو په شمار بچ وي. دا تازه دغه ملا صاحب دغه آډیو ریکارډنګ راغلی دی، مخکې خو ویډیو راغلې وه چې یاره دا وایي چې پاک آرمي زنده آباد او انډیا مرد آباد. اوس تازه د یو دغه خپرېږي په رسنیو کې چې دی وایي چې موږ مشکلات لرو د مجبوري م لرو ده. و ملا صاحب، مجبوري ده د څه شي لرو ده؟ خو مجبوري ده د چوکۍ لرو ده که نه؟ په خپلو خویندو میندو یعنې د جهاد پیتواګانې ورکولې. نو تا خو اوسه پورې په اشرف غني دا الزام لګوو چې تاسې غلامان استئ، تاسې د امریکې غلامان استئ، تاسې وروره د پلاني غلامان استئ. نو بیا دا تاسې د کوم ځي غلامانو وایي چې دا تاسې چغې پاکستان ته هغه آرمي ته هم چغې والی چې هغې د مسلمانانو بېخ او بنیاد ایستلې، نن ته راځې ته څپۍ ورکې، ستا قرآن څه شو، ستا حدیث څه شو، ستا د غلامۍ پیغورونه څه شو؟ افغانان ورنو زه اوس هم جهادي لیډران پیژنم، بعد یې پکې ژوندي دي او انشاءالله چې مړه کېږي موږ او تاسې به پاتړونه کوو. یقین وکړئ چې د هغې اوس هم په میلیونهاو جایداد په پاکستان کې دی، اوس هم د پاکستان په خلاف هغې خبره نه شي کولی. او دغه وګورئ دغه خلک چې د پاکستان په خلاف خبره کوي، بیا به پسې ویډیو راوباسي د پاکستان حکومت، یعنې دې ټولو نه کړی. او کله چې د پاکستان په باره کې ځینې پوښتنه وشي، ته وګورئ بیا د بې ما بې دا ځان اخوا دې خوا کې اخوا دې خوا کې، ځکه چې هلته سترګې مړې دي پاکستان ته، د هغې خلاف خبره نه شي کوي، ته خو ویډیو کړې ده. نو خبره داره افغانان ورونو چې دغه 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 ما تاسو ته مخکې په دې باندې دغه درکړې ده، سپۍ درکړې ده چې دغه ټولو نه ویډیوګانې کړي، هر یو چې سر خوځوي دا ټول ماسیره دي، د دې کورونه ماسیره دي، دې چنګ نه شي کولی، ځکه هلته په میلیونهاو جهادونه دي، په کوټه کې، په کراچۍ کې، په پېښور کې. زه جهادي لیډران پېژنم چې د هغې اوس هم دلته کورونه شته، ما د هغې په کور کې ډوډۍ خوړلې ده تقریبا 22 کاله مخکې. نو دا ټول ماسیره دي افغانان ورنو، ولس یې تاسې استعمال کړئ، دی خالی یو ته برې دي تاوې که بل ته برې دي تاوې که دغه پاکستان جواب نه شي ویلی، دې په خلاف خبرې نه شي کولی. او تا دې به کتلي چې کله جمهوریت سکوت شو، همدغه جهادي لیډران رالو د پاکستان د شاه محمود قریشي د وزیر خارجه په لاسونو باندې پرېوته چې موږ ته رالو هماغه پخواني غلامان یو چې وطن هم دله وران کړی و او 900 تیارې لیلام کړې وي او په زرهاو ټانګونه هم کباړ کړي وو او کابل هم وران کړی و، 1000 کابلیان په کابل کې وجلو د قدرت دپاره. دا ټولو نه ویډیوګانې کړې دي، دې ملا پسې نورې ویډیوګانې مه کوئ. اصلیت د دې همدغه دی ورور، چې خبره کوي پاکستان پسې ویډیو راوباسي او هغې ته ویډیوګانې کړي او د پزلامان ډیزل پمپ نه غټه ویډیو کړې ده لکه عزیز رحمان.